د داعش لوري د جنگیالیو جذبول د ملي شورا غړي وای داعش د کابل ځینو مدارسو جنگیالي جذبوي. جذب و جلب دختران خردسال و نوجوان از مدارس و مکاتب دینی و از دارالحفاظها برای داعش و به منظور در واقع حملات انتحاری. د رای ورکونکو د ابتدایي لیست اعلان. د ټاکنو خپلواک کمیسیون د 650,000 رای ورکونکو نمونه حذف کړي. و از مجموع اینو 5,000,000 642,000 ریکارد بودن که مطابق معیار نبود از لیست حذف شده و 8.8 میلیون ارقامی هستن که فعلا در سیستم وجود دارن. او پر سوریه د ایران برید. ایران یو ځل بیا سوریه کې د وسلوالو پر اهدافو پلاستیک توغندي ورولی دي. دلو یو مهربان الله په سپیشلی نامه د کابل نیوز درنوریدونکو د سلام پوړاندې کولو سره مو د دې سات خبرونو ته هرکلی کوم. دا هم بشپړ خبرونه. د ولسي جرګې یو شمېر غړي وایي داعش د کابل ځینو دینی مدارسو او ښوونځیو خپلو لیکو ته جلب او جذب کوي. د ولسي جرګې ځینې غړي ادعا کوي چې داعش ډلې ته اړوند یو شمېر کسان د کابل په ځینو دینی مدارسو او ښوونځیو کې کم عمره کسانو ته چې نجونې او هلکان دي تبلیغ کوي او وروسته یې خپلو لیکو ته جذبوي. بل پلو د ولسی جرګې د دوشنبې ورځې په عمومي غونډه کې یو شمېر وکیلانو خصوصي کمپنیو ته د افغان جګړې پر سپارل کېدو نیوکې وکړې. د افغانستان په مشرقي او شمالي ولایتونو کې داعش جنګیالیو ته د جلب او جذب او د دې ډلې مراکزو د ایجاد په تړاو تر څرګندونو وروسته اوس د ولسي جرګې یو شمېر غړي ادعا کوي چې داعش ډله د کابل ښار له یو شمېر دیني مدرسو او ښوونځیو خپلو لیکو ته جلب او جذب کوي. د ولسی جرګې د دوشنبې ورځې په آزاد بس کې یو شمېر وکیلان وایي داعش ډلې ته منسوب ځینې کسان د کابل ښار په یو شمېر ښوونځیو او مدرسو کې کم عمره هلکانو او انجینو ته له داعش ډلې سره د یو ځای کېدو تبلیغ کوي او وروسته له دغې ډلې سره یو ځای کیږي. دوی وایي چې روزل شوي کسان بیا د داعش اصلي مراکزو ته انتقالیږي او ترې د ځانمرګو بریدونو لپاره استفاده کیږي. ما امروز یک پدیده جدید که تهدید امنیت ملی افغانستان با او روبرو هستیم و او جذب و جلب دختران خردسال و نوجوان از مدارس و مکاتب دینی و از دارالحفاظها برای داعش و به منظور در واقع حملات انتحاری. تر دې مخکې په ولسي جرګه کې د ننګرهار د خلکو استازو ویلي و چې داعش ډله ورځ تر بلې په یو قوت د بدلیدو په حال کې ده او لا ننګرهار سربیره یې په ځینو نورو ولایتونو کې هم د مراکزو پر ایجاد لاس پورې کړی. بل پلو د ولسي جرګې د دوشنبې ورځې په عمومي غونډه کې خصوصي کمپنۍ ته د افغان جګړې پر سپارل کېدو نیوکې وشوې او وایي چې دا کار به روانه جګړه نوره هم شدیده کړي. برای شرکت چی کسون میتونه بیا یک جنگ رهبری بکنه که امریکا و ناتو با تمام اما ساعت برگ نظامی خود نتونستن این جنگ را پیش ببرن. بنان این خصوصی زادی جنگ در افغانستان به باور ما چی دیجوز تبایی افغانستان، تبایی مردم افغانستان و کشت کشتار مردم بیگونه افغانستان نخواهد بود. سپردن جنگ افغانستان به سکتور خصوصی و یا نساختن آن و یا ادامه وضعیت فعلی و یا هر راه حل دیگری که برای بحران جنگ در افغانستان در نظر گرفته میشه باید با دقت تمام و با بررسی تمام ابعاد و جوانب باید بررسی گرفته شده بعد روی دست گرفته شود. بل پلو د ولسی جرګې رئیس هم په ورته نظر سره وایي سره له دې چې افغان حکومت له ناټو او امریکا سره امنیتي تړون لري په کومو دلایلو دغه جګړه یوې خصوصي کمپنۍ ته سپاري. ما قانون اساسی افغانستان داریم. در قانون اساسی افغانستان امنیت افغانستان به حکومت و خاصتا به سکتورهای امنیتی تعلق دارد. برای امروز در پهلوی سکتورهای امنیتی ما ناتو در رأس امریکا را داریم که با اونا ما موافقتنامه امنیتی را به امضا رساندیم.
د جرګې په عمومي غونډه کې همدارنګه د سولې او انتخاباتو په تړاو هم خبرې وشوې او دوی یو ځل بیا د شفافو ټاکنو په ترسره کېدو ټینګار وکړ. د ټاکنو خپلواک کمیسیون وایي چې د رای ورکوونکو له ابتدایي لیست څخه د 6000 کسانو نمونه حذف شوي دي. د رای ورکوونکو د لومړني لیست د خپرېدو لړۍ د 19 ولایتونو د فهرست له اعلان سره پای ته ورسېده او د ټاکنو کمیسیون مسؤولان وایي چې له 6000 زیاتو رای ورکوونکو مشخصات د تکراري سټیکرونو او یا هم معلوماتو د نه بشپړتیا له امله حذف شوي. په ورته مهال د کمیسیون مسؤولان وایي چې د پارلماني ټاکنو لپاره د نوملیکونکو شمېر اوس 8.8 میلیونه تنو ته راټیټ شو. د پارلماني ټاکنو د رای ورکوونکو د لومړني لیست د خپرېدو بهیر پای ته ورسېد. د ټاکنو خپلواک کمیسیون مسؤولانو د روان کال د ټاکنو د رای ورکوونکو د لومړني لیست د تایید په دوام دمګړۍ د 19 ولایتونو لومړنی لیست تایید او خپور کړ. 19 ولایت در آمارش امروز ارائه شد، به اضافه ای که 14 ولایت ما در جلسات پیشین تیه مجلس علنی در واقع اعلام کرده بودیم آمارش. حال یک روز بسیار خوش و یکی از موفقیت های برنامه های عملیاتی کمیسیون انتخابات است. د ټاکنو خپلواک کمیسیون د معلوماتو لمخې د دغه کمیسیون په اطلاعاتي بانک کې د رای ورکوونکو د مشخصاتو په لیکلو سره له 6000 زیاتو رای ورکوونکو نمونه له لست څخه لرې شوي او د رای ورکوونکو ټولیز شمیر 8.8 میلیونه تنو ته راکم شوی دی. در حدود 9.5 میلیون استیکر توزیع شده بودن و از مجموع 9.5 میلیون 6,42,000 ریکارد بودن که مطابق معیار نبود از لیست حذف شده و 8.8 میلیون ارقامی هستن که فعلا در سیستم وجود دارن. تر دې وړاندې د ټاکنیزو شکایتونو کمیسیون د ټاکنو خپلواک کمیسیون له لوري د رای ورکوونکو د لومړني لیست له شریکولو او د رای ورکوونکو شکایتونو ته د رسیدګۍ لپاره د فرصت نه ټاکلو له امله نیوکې کړې وي. دیروز فکر میکنیم که کتبن یعنی 14 ولایتی که خلاص شده بود به کمیسیون شکایت ارسال شده و امروز این ولایت 19 باقی مانده هم که امروز تصویب شد کتبند به کمیسیون شکایت ارسال میشه و هم به دفاتر ولایتی ما ارسال میشه که هر کسی او را ببینه. لدی ټولو سره د ټاکنو خپلواک کمیسیون په دې ناسته کې یو ځل بیا له حکومت څخه وغوښتل څو د پارلماني ټاکنو د ترسره کېدو لپاره د تلې یا میزان تر 10 نیټې پورې له بایومیټریک طریقې څخه د استفادې لپاره بایومیټریک وسایل د کمیسیون په واک کې ورکړي. حکومت هم اعلان کړی چې د تدارکاتو ملي کمیسیون هم د رای ورکوونکو د بایومیټریک وسایلو د چمتو کولو تړون منظور کړی دی. ولسمشر غنی وای په خاروالیو کې د ظرفیت خلا خاري بحران رامنځته کړی دی. محمد اشرف غنی د خاروالانو دریم ملي کانفرنس ته د خبرو پر مهال ویل چې د خاري پراختیا او خاروالیو په برخه کې عملی کیدونکو پلانونه او ستراتیژي د افغانستان د شرایطو په پام کې نیولو پرته له بهره کاپي شوي چې پایلې ناقصې دي. ولسمشر وای روانه جګړه د افغانانو د ملي یووالي او ملي ارزښتونو پر ضد ده او اړتیا ده چې د دې جګړې پر وړاندې عام ولس له حکومت سره یو لاس شي. ولسمشر محمد اشرف غنی چې په کابل کې د خاروالانو دریم ملي کانفرنس ته خبرې کولې د پلازمینې په ګډون یې د ولایتونو د خاروالیو اوسنی وضعیت د اندېښنې وړ وباله. محمد اشرف غنی وایي په خاروالیو کې د ظرفیت خلا او بد حکومتداري د ښاري بحران لامل شوی او په دې برخه کې شته ستونزې د حل پر ځای لا پیچلې شوې دي. ولسمشر وای د افغانستان د خاري پراختیا او خاروالۍ په برخه کې عملی کیدونکي پلانونه او ستراتیژي د افغانستان له شرایطو په پام کې نیولو پرته له بهره کاپي شوي چې پایلې ناقصې دي. مشکل شهر او شهروندي یکی از موضوعات حیاتی بر مردم افغانستان است. شهرهای ما از ستراتیژی بد متاثر شده و باید اعتراف کنیم که خلای ظرفیت در شاروالی های ما، حکومتداری بد در شاروالی های ما، پروژه کوتا مدت ناقص، بحران شهر و شهروندی را به وجود.
ولس مشر وای په هواد کې روانه جګړه د افغانانو د یوالي او ملي ارزښتونو پر ضد ده او اړتیا ده چې د دې جګړې پر وړاندې خلک هم لاس په کار شي. جنگ فعلی مقابل وحدت ملی ما، مقابل اخوت مذهبی ما، مقابل تمام ارزش‌های اخلاقی و دینی ماست. شهرهای ما باید خود جمع کن با این شرایط امنیتی و نوع مشخص همکاری بین مردم و نیروهای امنیتی ما باید فراهم شد. و خواهش ما از مردمی است که برین از قوای امنیتی و دفاعیتان تقدیر کن. محمد اشرف غنی وای په کابل ښار کې د امنیتي وضعیت د سمون لپاره اساسي ګامونه پورته کړي، خو وای د پولیسو په لیکو کې سیاسي مداخله ستونزې جوړې کړې. ولس مشر وای د امنیتي ادارو ترڅنګ د ټولو ادارو مسؤلان باید د وړتیا او مسلک پر اساس انتخاب شي. خواهش ما از تمام شهروندایی است که از مداخله سیاسی در پولیس جلوگیری کنید. سیاسی کجا؟ امنیتتان با بی‌طرفی پلیس، با مسلکی بودن پلیس، با ملی بودن پلیس ارتباط داره. ما آواز شهروند داره در قسمت مقرریای غلط، مقرریای که با روابط است نه با ثوابت خواستار است. و از شهروالا خواهش میز که از مردم خواهش کنن که اوضاع پلیس امنیتی را بررسی کنن، پارچه مردمی بده. ولس مشر وای د دولتي املاکو د سبت لړۍ له کابل پیل شوه او په پام کې د چپټول هیواد کې دولتي ملکیتونه تثبیت، خلک د رسمي ملکیت څښتن او غصب شوی ځمکه بیرته دولت ته وسپارل شي. د ولسی جرګې یو شمېر غړي وایي ځینې موسسې د نماندانو مالی ملاتړ کوي. د ولسی جرګې غړي د دغو موسساتو په ډله کې د دیموکراسي فار افغانستان نوم اخلي چې مشري د چارو ادارې پخوانی رئیس داود نورزی او د ولسمشر غنی نږدې کس اجمل غنی کوي. ویل کېږي د موسسې د خپلې خوښې هر نوماند ته د انتخاباتي کمپاین په خاطر له 25,000 نه تر 30,000 پورې ډالر مرسته ورکړې ده. یاد موسسه دا مثلا نه ده تایید کړي، خو یو شمېر نماندان وایي دیموکراسي فار افغانستان د ځوانو نماندانو ترمنځ پر همغږۍ کار کوي. یو شمېر کورنۍ او بهرنۍ کړۍ د راتلونکي پارلمان لپاره پر مشخصو ځوانو نوماندانو پانګونه کوي. د ولسي جرګې غړي وایي چې د ډیموکراسي فار افغانستان په نامه یوې موسسې د ځوانو نوماندانو ترمنځ د همغږۍ په نامه راتلونکي پارلمان ته د یو شمېر نوماندانو د بریالي کولو پروګرام پیل کړی چې هر نوماند ته پکې تر 25,000 ډالرو پورې د کمپاین پیسې هم ورکول کېږي. دغې موسسې چې مشري د ولسمشر غني نږدې کسان داود نورزی او اجمل غني کوي، له ځوانو نوماندانو سره په تیرو څو ورځو کې مکررې ناستې کړي دي. د ولسی جرګې یو شمېر غړي وایي یاده موسسه چې په کابل کې 2 دفترونه لري په مرکز او ولایتونو کې د مشخصو ځوانو نوماندانو مالی او تبلیغاتي ملاتړ کوي. نام دموکراسی برای افغانستان که رهبری داره داود نورزی به دوش داره و همچنین اجمل غنی را به دوش دارن، اونا حدود 150 نفر از امی کاندیدای جوان را به گرد خود جمع کردن. دو بار اونا جلسات کلان گرفتن که دمایی بزرگ گرفتن و اونا رو میخوان که وارد چی بیارن پارلمان و هم برای زما امکانات نقلی به توضیح میشن، هم برای زما وسایل نقلی ها برشون داده میشن. موتر عمر کی په د اشتګرو د پوسټرونو پیسې عمر کی د کمپاین پیسې عمر کی وعده مر سره کی چې د راولند په پارلمان ته آیا دغه مسله د کوم مملکت موږ په دې باندې شپویرو چې د دنیا نه به چې جنګونه په افغانستان کې دي ایواز هم څنګه او ټول خارجان په دې کوشش کوي چې پر اتلونکي ولسی جرګه کې دوی نه پوسولري. په ورته مهال هغه کاندیدان چې د دیموکراسي فار افغانستان موسسې ناستو ته ورغلي وایي یادې موسسې ورسره د هر راز مالی او مشورتي مرستو ژمنې کړې دي. دغه نوماندان وایي دیموکراسي فار افغانستان یو آزاد بنسټ دی او له ځوانو نوماندانو سره د همغږۍ په هدف مرستې کوي. هغه وخت کې چې دوی لومړی غوښتل چې باید موږ سره مرسته وکړي، په هغه وخت کې زموږ نه پوښتنې کولې مثلا کومه برخه کې ضرورت لري مرستې ته. موږ دا معلومداره خبره ده چې ځوان نوماندان امکانات ډیر نه لري، نو موږ لومړی غوښتنه به همدا وه چې که چیرته مالی برخه کې راسره مرسته وشي، د تبلیغاتو برخه کې راسره مرسته وشي او تر څنګ د دې زموږ د رایې نه ساتنه وشي، دا موږ ته ډیره مهمه خبره وه. دوی په هغې وخت کې دا وعده راکړه چې موږ به په تبلیغاتي برخه کې او ستاسې په دغه برخه کې چې باید ستاسې د رایې
نه ساتنه وشي موږ به سره مرسته کوو موږ به د دیموکراسي ټول اصول تطبیق کوو په دې برخه کې خو یو شمیر نور نوماندان چې له یاد دفتر سره یې څو ځله ناستې کړې او د ځوانانو د همغږۍ په تړاو غونډو کې اشتراک کړی وایي چې دوی ته مالي وړاندیز نه دی شوی سیما دوی سره تماس ونیول دوی موږ سره تماس ونیول سره کښې مسؤل او پوښتنه مې وکړه چې دا دفتر څه کوي بیا د هغوی بس دا و چې موږ غواړو چې ځوانانو په منځ کې هم آهنګي ایجاد کړو که ولایتي دي که د کابل کاندید صاحب هم دي موږ غواړو چې په مشورې دي که دوی سره کومک وکړو او که په انتخاباتو کې کومه ستونزه پیښیږي دوی موږ سره تماس ونیسي او هغه غږ به موږ تر کمیسونه تر حکومت ته ورسوو ډیموکراسي فار افغانستان یا ولسواکي د افغانستان لپاره دا یو ځانګړې موسسه ده چې د افغانستان ځوان کاندیدان ځوان لوست کاندیدانو سره همکاري کوي او مختلف موضوعات چې د پروسې د انتخاباتو پورې تړاو لري یو کاندید باید څه رقم خپل کمپین پروسه مخکې ویسي او کاندیدانو سره مشورې کیږي دغه موضوعاتو کې اوسه پورې موږ سره همکاریانې کړي دي موږ ته مشورې راکړي دي او موږ سره ناستې کړي دي د کابل نیوز خبریالانو کوښښ وکړ چې په دې تړاو د ډیموکراسي پر افغانستان دفتر د مسؤلانو نظر هم واخلي خو هغوی په دې تړاو خبرو کولو ته حاضر نشول ولسمشر غنی د ملي دفاع وزارت 22 تنه جنرالان تقاعد کړل ملي دفاع وزارت وایي چې دغه جنرالان د ملي دفاع وزیر په وړاندیز د ولسمشر غنی له لوري تقاعد ته سوق شوي دي په دغو تقاعد شویو جنرالانو کې د ملي دفاع وزارت د کشف مرستیال جنرال عبدالخالق په هوایي برخه کې د لوی درسیز مرستیال پیلوټ جنرال عبدالوهاب وردګ د ملي دفاع وزارت پخوانی ویان محمد ردمنیش او ګڼ شمېر نور جنرالان شامل دي چارواکي وایي چې د ولسمشر غني له لوري د تقاعد شویو جنرالانو لیست ولسي جرګې ته هم تللی خو تر اوسه وکیلانو پرې خبرې نه دي کړي جنرال دوستم له ترکیې څخه تر راستنېدو وروسته په هیڅ حکومتي ناسته کې ګډون نه دی کړی د ملي شورا یو شمېر غړي وایي چې د ولسمشر او د هغه د لومړي مرستیال ترمنځ د نظام الدین قیصاري او ځینو نورو مسایلو پر سر اختلافات د امنیت شورا او کابینې په ناستو کې د جنرال دوستم د نه ګډون اساسي علتونه دي د جنرال دوستم دفتر وایي چې د حکومتي ناستو په جوړېدو کې سمه همغږي نه کیږي او ډېر کله ناوخته خبر ورکول کیږي او یا هم لومړی مرستیال له خلکو سره د ملاقاتونو له امله په دې ناستو کې ګډون نشي کولی د ولسمشر لومړي مرستیال جنرال دوستم له ترکیې څخه له راستنېدو وروسته د ملي امنیت شورا او کابینې د ناستو په شمول تر اوسه په یوه حکومتي ناسته کې هم ګډون نه دی کړی د ملي شورا یو شمېر غړي وایي لا هم د ولسمشر او جنرال دوستم ترمنځ اختلافات چې یوه مسله یې د جنرال دوستم د قمندان نظام الدین قیصاري نیول کېده دي پر خپل ځای پاتې دي او له همدې امله د ولسمشر لومړی مرستیال د کابینې او امنیت شورا په ناستو کې ګډون نه کوي دوی وایي په حکومتي ناستو کې د جنرال دوستم د نه حضور یوه بله مسله د هغو توافقاتو نه عملي کېده دي چې افغانستان ته د جنرال دوستم د راتګ پر مهال د ده او ولسمشر ترمنځ پرې هوکړه شوې وه امو اختلافات قبلی که میان رئیس به جمهور و میان معاون صاحب اول بوده است و شکل کلیش رفع نشده است یکی از عامل عمده و اصلی و اساسیش امی می باشه خود ولسمشر د لومړي مرستیال دفتر د کابینې په ناستو او نورو حکومتي غونډو کې د جنرال دوستم د نه ګډون علت د دغو ناستو په تړاو ناسمه همغږي بولي وایي چې دوی ته پر وخت خبر نه ورکول کیږي عدم مدیریت درست در برگزاری نشست ها و جلسات رسمی بوده که حتی من قبلا بر شما یادآور شدم که یکی دو بار زنگ زده شده که گویا امروز به اینی ساعت نشست شورای امنیت داریم ولی دوباره بعد از یکی دو ساعت تماس میگیرن که اون نشست کنسل میشه بنان این ناهماهنگی ها و باعث میشه که نه تنها معاون صاحب اول بلکه تعداد از بزرگایی که باید در جلسات شرکت کنن باز میمانن از حضورشان د جنرال دوستم دفتر وای په کابینې امنیت شورا او نور حکومتي ناستو کې د جنرال دوستم د نه ګډون بل علت له خلکو سره د نوموړي لیدکات دي د په باور د افغانستان د شمالي ولایتونو ګڼ شمېر اوسېدونکي هر ورځ له جنرال دوستم سره د امنیتي وضعیت په تړاو خبرې کوي
تعداد زیاد از هموطنان ما به خاطر ملاقات و حل مشکلاتشان و رساندن صدایشون به گوش ماون صاحب روزانه به ملاقات اینا میرن که خودش یک مسئولیت کلان است بر اونا. به او اساس الهی که کارهای بسیار ضرور در داخل دفتر نداشته باشن، بیشتر ملاقاتشان از طریق مردم که به دیدارشان میاد طبیعتا که در خانه صورت میگیره. دا په داس حال کې د یو شمیر سرچینو کابل نیوز ته ویلي چې لبنز خد نظام الدین قیصاری نه آزادیدل د ولسمشر او د هغه د لومړي مرستیال ترمنځ تازه ستونزې راپورته کړي او همدا مسله د دې سبب شوې چې جنرال دوستم په رسمي حکومتي ناستو کې ګډون ونه کړي. بهرني خبرونه به تر لږ ځنډ وروسته وړاندې شي، ملتیا مو کړی. بیا هم ستړي مشه. ایران یو ځل بیا سوریه کې د وسلوالو پر اهدافو بلاستیک توغندي ورولې دي. ایراني چارواکو ویلي د غبریدونو کې تیرونی په ایواز ښار کې پر پوځي پریډ په شوي برید کې د ښکېلو وسلوالو مشران په نښه شوي دي. د ایران سپای پاسداران ځواکونو ویلي د غبریدونو وښوده چې تهران د خپلو دښمنانو هیڅ سرتنبګي بې مجازاتو نه پرېږدي. پاسداران ځواکونو په یوه اعلامیه کې ویلي په دغو بریدونو کې په نښه شوي ترهګر د امریکا او د سیمې د ځواکمنو هیوادونو له ملاتړه برخمن دي. د سپتمبر په 22مه ایهواز ښار کې پر پوځي پریډ په شوي برید کې 24 کسان وژل شوي او له شپېتو ډېر نور ټپیان دي. تهران له دغه برید وروسته امریکا، اسرائیل، سعودي عربستان او متحده عربي امارات په دغه برید کې له ښکېلو کسانو سره په همکارۍ تورن کړي او د بریدګرو د مجازاتو ژمنه یې کړې وه. د اندونیزیا په وروستۍ زلزله او سونامي کې وژل شوي کسان په ډلهییزو قبرونو کې خاورو ته سپارل کیږي. چارواکي او مرستندویه ډلې وایي تر اوسه یې د نږدې 850 کسانو جسدونه ترلاسه کړي او د نورو لټون دوام لري. ویل کیږي لسګونه کسان لا هم نادرکه دي چې ګمان کیږي تر نړېدلو ودانیو لاندې به ایثار پاتې وي. په ورته وخت کې د اندونیزیا ولسمشر جوکو ویدودو له نړیوالې ټولنې غوښتي چې د ژغورنې او زیانمنو ته د لومړنیو اړتیا وړ توکو رسولو کې ورسره مرسته وکړي. چارواکي وایي له ډېرو کلیو سره لا تر اوسه اړیکې نه دي ټینګې شوي او ښایي د قربانیانو وروستی شمیر زرګونو ته لوړ شي. د ترامی په نوم زورور توپان د جاپان پلازمینې ته ورسید. راپورټونه وایي دغه توپان توکیو کې دوه کسان وژلي او تر 130 نور یې ټپیان کړي دي. سلګونه کسان د دې توپان له کبله د توکیو هوایي ډګرونو او د اورګاډو تمځایونو کې سر پاتې دي. دغه توپان وړاندې د جاپان لویدیځو ښارونو کې هم پراخې ویجاړې رامنځته کړې وې. په توکیو کې حکومت له خلکو غوښتي چې له خپلو کورونو دې نه وځي. د هند او پاکستان ترمنځ کشمیر کې وضعیت مخ په خرابېدو دی. پاکستاني رسنۍ وایي هندي ځواکونو سرحدي سیمې ته نږدې د پاکستان د کشمیر د مشر فاروق حیدر خان په لیږدون کې څرخه کې ډزې کړې دي. د هند جمو او کشمیر ایالت امنیتي چارواکي وایي د چورلکې په پونیچ سیمه کې د هند له هوایي قلمرو سرغړونه کړې وه، خو حیدر خان ویلي دوی د پاکستان په هوایي حریم کې وو چې د پولې له هغې خوا پرې ډزې وشوې. کشمیر کې په دې وروستیو کې یو ځل بیا په هندي ځواکونو د بریدونو له ډېرېدو سره نوي ډیلي او اسلام آباد اړیکې ترینګلې شوي او اندېښنه ښودل کیږي چې دا پیښه به د غاړي کې نورې هم کړکېچنې کړي. درنو لیدونکو، له تاسو د خبر او تخنیک په برخه کې له خپلو همکارانو په مننه زموږ د دې ست خبرونه په همدې ځای پای ته ورسېدل. تر بیا مو په بکون کې راته غواړم.